ګرانو کتونکو سلامونه کوم. دا وخت په یو جنازه کې وو، 8 بجې دي او شیرپا خان په دغه جنازه کې موجود دی او غواړو چې 2-3 خبرې ورسره وکړو. نو کتونکو شیرپا خان چې یو شمېر واقعات راغلي، خو د هغې باوجود د شپې 8 بجې نر لیډر ورته په دې وایي چې غم خادو کې خو شپه ده خو ورځ ده، نو هغه موجود وي. او دې وخت کې د عمر بختیار خان والده وفات شوې وه او په دغه شپه باندې سره د خپل فرزند سکندر حیات خان شیرپا هغوی موجود دي. او دې وخت کې چې کوم دی باقاعده په دغه ځای کې ناست دي، نو چې څومره بحث مباحثه پې وشي نو یقینا هغه پې کېږي. او دغه شانتي لیډر الله پاک راته ژوندی لري، رمې صفت غواړي په دې دغه وخت باندې. او خان په دغه یو پوښتنه به کوو، نن دغه یو ته د جنازه کې شرکت وکړو او بل چې کوم دی نو دا نن سبا د مخورس خلک اخلاصي او کارکنان چې کوم دي هغه ګیر دي، نو په دې باندې یو مختصر شان خبرې را سره وکړي. ما په خیال په دې کې کوشش دا پکار دی اوس خو د عمر بختیار صاحب او خالد بختیار صاحب والده صاحب وفات باندې ډېر خفګان دی او الله تعالی دې هغوی وبخي. دا کوم سلسله چې روانه ده کې اوس وخت پکې تېر شو، چانبین کول پکار دی چې څوک پکې چا باندې هغه شواهد دي هغوی هغه کول پکار دی، او نور چې څوک همداسې په هغې کې نیولې شوي دي نو د هغوی کیسونه هماغه شانتې په هغې باندې غور کول پکار دی، ځکه چې داسې خو کله پورې به داسې هغه کېږي. نو اوس ډېر ورځې وشوې دي سره پکار دی چې کوم شهادتونه دي هغې مطابق کار وکړي. لکه پریس کانفرنس وکړي نو صفا شي او چې کوم دغه دي لکه ما په خیال ستاسو څه اوازې دي یو شانتې برابر په بنیاد باندې هغه کول پکار دي. کو هغه کسان چې کوم په هغې کې ملوث وو نو د هغوی یو پوزیشن دی، چې څوک پکې ملوث نو د هغه بل پوزیشن دی. نو بجټ حوالې سره به خام یو څه خبرې زما په خیال دا نور خو ما پوره هغه نه کړی، خو د تنخواه دار طبقې دپاره د 1 نه 16 پورې 35% او 16 نه بره چې دی نه 30% او پنشن والا غم نه دا یو لویه خبره ده. نور بجټ چې کوم دی کې اوس دا یو لومړنۍ مرحله ده، څو پورې چې IMF والا مسله حل شوي دي حالات په هغې پورې همدغه شانتي دي. نو دې دپاره کوشش پکار دی چې IMF پروګرام کې واپس داخل شو. ډېره زیاته مننه. ګرانو کتونکو خبرې ورسره ډېرې کېږي، خو یو مین روډ دی، شپه ده، 8 بجې دي. شیرپا خان سره د خپل فرزند سکندر حیات خان شیرپا په جنازه کې او دغه څو خبرې بیا هم موږ ورسره وکړلې. نو دغه د پښتنو لیډر چې کله ذکر کېږي نو هغه بیا دغه شانتي لیډر وي چې په غم کې هم در سره وي، په ښادۍ کې هم در سره وي، د شپې هم در سره وي، د ورځې هم در سره وي، او دغه پروا نه ساتي چې څه وخت سم کېږي، سم کېدی شي، هر څه پاتې کېدی شي. نو دونه نه سکیورټي نه هغه شانتي حالات. خو آفتاب احمد خان شیرپا چې دغه د 400 سیمې سره تعلق ساتي او موږ فخر کوو چې موږ یې کلیوال یو او موږ دغه کلي سره ژوند کوو. نو دغه څو خبرې مو ورسره کول غوښتل چې په دغه موقع باندې موجود دي. میا صاحب لکه دا ټیم او شیرپا خان او په دې چاره کې بالکل بالکل دا یو نر لیډر دی او نر لیډر همدغه دغه چې شپې او د ورځې کوم دی چې څه دغه کې مطلب جنازې له ځان رسي، غم خادر له ځان رسي. نو لیډران خو که دا وخت د خادر دی مو د لا پاتې مړي له یعنی یو شمېر بمي چې یو شمېر په سونو خلک ورسره مړ شو او څو دماکې په هغې باوجود چې دی نو خان زمونږ که د یو معمولي وارکر هم څه غم خادي شو هغه له ځان رسي جنازه کې ولاړ او بیا به انشاءالله دا یو نر لیډر دی. صحیح. ډېره زیاته مننه. ګرانو کتونکو بیرسټر عمر بختیار خان والده صاحبه وفات شوې وه، فرید بختیار خان او دغه شانتې د خالد بختیار خان ایډوکیټ عمرزی. نو په دعاګانو کې یاد ساتئ چې الله پاک هغې له جنتونه ورکړي او الله پاک یې وبخښي. ما سره محمود جان عمرزی زمونږ یو ډېر سینیر تجزیه‌نګار دې وخت کې موجود دی او زه به یو ورور ته وایم چې ما ته لږ بلب شانتې ولګوي، خو چا سره موبایل وي چې یو 2-3 خبرې چې کوم دی د سره کول غواړم. د شیرپا خان په دې ټیم راتګ په دې غم خادو کې مسلسل په نورو کې مینې دې ته په کوم نظر ګورئ؟ یاره د شیرپا خان کومه خبره داسې ده چې هغه به مونږ یادو
یقینا چې شیرپو خان د ژوند په داسې حصه کې دی چې هغه ډیره زیاته عمر رسیده شوی دی د هغې باوجود هغه دې وخته پورې کوم عمر هم چې تیر شوی دی د هغې وخت نه راواله تر دې وخته پورې نه د ټوپک سیاست کو نه د کوتک سیاست کو یقینا چې یو لوی سیاست یې کړی دی د 400 دپاره د هغه خدمات چې کوم دي هغه بالکل د چا نه پټ نه دي خو زموږ د پښتنو د ټولو نه غټه مسله دا ده چې موږ د مرګ نه پس هغه احساسات را ژوندي کوو نو پکار دا ده چې د مرګ نه پس بیا مونږ د دوی هغه مدې وایو د دوی په ژوند باندې ولې د دوی هغه کم چې د پښتنو سره د پښتونخوا سره د قوم سره د ولس سره کمې ښېګړې کړي دي هغه په ژوند باندې وستایو یقینا ډېر لویه خبره ده بمي چودنې څنګه چې تاسو وی شوي دي په داسې پې شوي دي چې هغې کې ډېر په درزنونو کسان شهیدان شوي دي د هغې باوجود شیرپو خان که د سټیشن دماکه ده که دلته دماکه ده خو شیرپو خان د خپل دغه نه رستو شوی نه دی شیرپو خان هم هغې زخمیانو هم هغې شهیدانو هم د هغوی په کور ته ورغلی د هغوی پسې هسپتالونو ته ورغلی دی یقینا که د مونږ د هغه سټیشن دماکه یاده کړو د سټیشن دماکه کې هم شیرپو خان هغوی سره څنګ په څنګ ولاړو حالانکه خلکو ورته وي ووځه د دې ځای نه ووځه هغه بیا هم وی چې زه خپل ولس خپل شهیدان خپل زخمیان دا زه داسې نشم پرېښودی که په شیرپو کې کومه هغه لویه حادثه شوې وه چې هغې کې د شیرپو د کورونو خلک په ګڼ تعداد سره تلي یقینا چې هغه خلک چې کم دي هغې سره هغه ولاړ پاتې شوي دي شیرپو خان یو عظیمه هستي ده یو ډېره لویه هستي ده او د پښتنو دپاره د خدای د طرف نه یو رحم به ورته مونږ ووایو چې دی نوکرۍ په لکونو زرګونو نوکرۍ وکړي هغې خلکو لی وکړي چې هغه خلک نن په نورو پاټو کې منډې وی تړلی وی یقینا چې دلته نوکرۍ سیاستدانان کوي نو هغوی به تر عمره ستا د بچي به هم د هغه غلامان وي خو شیرپو خان کې دا کار نشته که فرض که شیرپو خان داسې کولو نو بیا به دا خلک تاسو لید تاسو تیر الیکشن کې ووینئ د شیرپو کلي چې کوم دی 25,000 اوټې 21 خلک اوتي دي شیرپاوالو ورسره ډېر د افسوس خبره د شیرپاوالو زه تاسو ته هم دا وایم چې یقینا د تاسو کوم عمل هغه سره کوي هغه کوم عمل تاسو سره کوي دا مناسب نه دی ملامت یو په دې باندې ګرانو کتونکو 48,000 نوکرۍ په دې 400 کې ورکړي دي 25,000 په شیرپو کې ورکړي دي شیرپو خان چې کوم دی دا نه چې خان او غریب هر چا جنازو لم ځان رسي تعزیت لزي او خپل زوی ورسره وي سکندر خیاط خان شیرپو ورسره وي نو څنګه چې مامو جان عمرزی وي یقینا چې په ژوند هم خلک استایي په تیر انتخاباتو کې هغه بیلات کړو نه هغه 2018 سلیکشن نه چې هغه الیکشن او رات د 400 خلک هم خوښي دا نه چې نه خوښي د خپل لقي خلک هم خوښي د په مقابل کې بل لیډر چې کوم دی هغه نه مني نه راغلی دی نه به بل ګرانو کتونکو شیرپو خان دوه خبرې وکړلې چې کوم اصل په 9 مای باندې یعنی 9/11 کوم واقعه په پاکستان کې راغلی دا چې کوم جرم کړی دی سزا دی ورکی بی ګناه چې کوم دی هغه دی پری دی په بجټ کې چې نوکر پیشو ته کوم ریلیف ورکړی شوی دی په هغې ستاینه وکړله مزید چې کوم دی نو دې وخت کې په جنازه کې بجټ چونکې اوس راغلی دی نو هغه شان معلومات مخې ته نه راغلی خو زموږ له دعاګو دي او ورسره چې کوم دی د خالد بختیار خان عمر بختیار خان مور د الله پاک جنتونه ورکړي مننه